او ما د پارا ګوتې مې رېږدي ګوتې مې رېږدي قلم مې نه چلیږي د ناخوالی یار عمر دې تېرېږي لری بنیر کے مقام صفت پتا دے تمام گلستان ستا دے غلام زکی خوب دے کلام پدوا رنگا اے سردار گرزم ستا دلاسا سری گریوان یو د بلتونا یو د بلتون پنا کردون ز قلم دے بل میں دزای نصیب کم دے یو د بلتون پنا کردون ز قلم دے بل میں دزای نصیب کم دے. ګرانو ملګرو دې وخت کې ما سره یو داسې هنرمند موجود دی بلکې زه ورسره موجود یم نامه یې ده ظاهر ماشوخیل شوق لري موسیقۍ سره په پښتو مین دی په ادب مین دی او بیا د پښتو په پخوانو هنرمندانو کې په عبدالله جان مین دی او فدا حسین د ده استاد و. ظاهر استاد السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه وروره؟ څنګه حال دی؟ خیر دی که نه؟ طبیعت دې ښه دی ټیک ټاک یې. ستا مرکه خو مونږ کړې وه او تا یو غزل ویلی و زړګی مې غم جلبل کړلو او هغه ما په خپل چینل ورکړی و نو هغې کې حالان کې زم ناست یم او تا ویلی دی او هغه یو سړي پې دعوه کړي وایي دا زما دی ما ته پې نوټس را لېږلی دی. ښه یو خبره به وکړو چې کوم سړی د بل د خولې نه نوړی شو کوي که نه او یې د لوږې مري. بلکل. عبدالله جان باندې یو څو خبرې را سره وکړه. یاره عبدالله جان خو صاحب داسې به چې ما سره استاد جیم ناست دی که نه خیال صاحب یا ټول عبدالله جان ډېر دغه کوي که نه مونږ خو لیدلی یم نو احمدګل استاد جي خو ورسره پروګرامونه هم کړي دي یار که نه خو ډېر زموږ زړه ته پرېوتی دی نو او د ده زوی و هغه زما داسې و چې بس لکه د پلار غوندې مثال مې و یار ورسره فدا حسین هغه شاګرد و هغه خو پرېږده که نه خو هغه ما ته زوی ویلي و یار. د هغه سلی هم تا جوړ کړو قبر دې هم پوخ کړی و که نه بیا وران شوی بیا مونږ تازه کړو خو ستا هغه کتبه مونږ پې باندې لګولي ده ورسره ګورې دا چې څنګه لاړو که نه نو یو قبر ته ما ژړله یو کس راغی یار وایي دا قبر ستا څه کېږي چې ژاړې ورته ویل دا خو زما استازو پلار مې ویل وایي دا خو زما د نیکه قبر دی بیا بخش چاچا زرګرانو کې که نه جندرشیر کې و هغه راته دغه وکړو نو بیا مې سیټ کړو یار بیا وران شوی و مونږ بیا جوړ کړو. بلکل. ستا د استاذ قبر سره خوا کې د هغه د پلار قبر د عبدالله جان دا دواړه مونږ ښه مزېدار جوړ کړو او بل هم ورغلي وو د آل انډیا ریډیو ډیلي د پښتو څانګې پخوانی انچارج ممتاز ولی صاحب راغلی و چې د دې سره تعلق لري. صحیح دی صاحب. نو دغه دعاګانې مو وکړي. عبدالله جان یو داسې نغمه چې تاسو وختي یو نغمه زمزمه کړه چې جبین دې ګل دی او زړه مې بلبل دی او کله دې صبرېږي نو که ته لږ ما ته دا ووایه زه به بیا وغږوم درته. جبین دې ګل دی زړه مې بلبل دی کله چې صبرېږي د ناخوالی یار عمر دې تېرېږي زما د یار داسې جمال دی ورته حیران بدر هلال دی خورم قسم چې یو صحت مې نه هېرېږي د ناخوالی یار عمر دې تېرېږي کاغذ مې ته یو سره بارا او قهر زنا او ما د پارا ګوتې مې رېږدي
گوتی میریگ دی قلم نه چلیگی دنا خواله یار عمر دی تیریگی اشنا رازا رازا وقت دیدن دی دل بر وقت دزن کدن دی پانی دنیا دا پانی دنیا د ګلستان تی روانیږي د ناخواله یار عمر دې تیریږي جبین د ګل دې زړه مې بلبل دې کله چې صبرېږي د ناخواله یار عمر دې تیریږي جبین د ګل دې زړه مې بلبل دې کله چې صبرېږي ځینې ریکارډونو ذکر کولو ما نه دې تپوس کړی چې دا د سره شته صاحب یو دا هغه ما سره شته دی که نه دغه کې مکمل راته نه دی یاد سری ګریوان یاره ګرزما دا ستا د لاسه په جګر پاره پاره ګرزما دا ستا د لاسه په جګر پاره پاره ګرزما دا ستا د لاسه سری ګریوان یاره ګرزما دا ستا د لاسه سری ګریوان لری بنیر کے مقام صفت پتا دے تمام گلستان ستا دے غلام زکی خوب دے کلام پا دعا رنگا اے سردار گرزم ستا دلاسا سری گریوان یار گرزم دا ستا دلاسا پا جگر پارا پارا گرزم دا ستا دلاسا پا جگر پارا پارا گرزم دا ستا دلاسا سری گریوان یار گرزم دا ستا دلاسا سری گریوان زبردست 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 ها یو بل فرمایش به درنه وکړم چې یو د بلتون په ناکردو مې زړه قلم دی یو اسټۍ او یوه انتره ووایه زه به یې وغږوم تاسو یو سټي به ورته ووایم یو انتره که نه چې دې کې ووایاست یو انتره ده چې اسټۍ او انتره ووایه یو د بلتونه یو د بلتون په ناکردو مې زړه قلم دی بل مې د ځایه نصیب کم دی یو د بلتونه یو د بلتون په ناکردو مې زړه قلم دی بل مې د ځایه نصیب کم دی وکلک پام دلبرا کوم سلام دلبرا یم ستا غلام دلبرا دارو د زړه مې ستا د سترو شونډو ملهم دی بل مې د ځایه نصیب کم دی یو د بلتون په ناکردو مې زړه قلم دی بل مې د ځایه نصیب کم دی یو د بلتون په ناکردو مې زړه قلم دی بل مې د ځایه نصیب کم دی ظاهر استاذ ولې دونه متاثره وي د عبدالله جان نه وجه څه وه یاره عبدالله جان نه خو په دا متاثر وکړه چې موږ به باړې باباجي نه زه 15 کال عمر کې بیت شوی وم که نه نو چې موږ به کله ناکله فقیرانو لینډ کې دغه کولو که نه نو دې دغه به ډېر زیات کېده پکې یار پرمیشونه به ډېر کېده که نه خواجه صاحب و که نه پیرانو پیر صاحب و دا ټول به موږ دغه کول که نه او د ده زوی به زما مرشد ته قوالي کوله فدا حسین نو بیا چې د عبدالله جان هم به اورېدو که نه او هغه د زما پیر صاحب پې ډېر سخت مین و عبدالله جان باندې عبدالله جان باندې ستاسو پیر صاحب باړې باباجي
فضل رشید چشتي کنه ها او د سوات خبر باندې ها په دې باړه کې به ډېر وخت تېر کړ څه پنځه څلوېښت کاله تېر کړي دلته ها او دې کې 18 کاله ما ورسره تېر کړي دي ها او ما ته دا پیدا حسین هغه خولی مو ها وایي که څه چېرته شیرلیک دی که نه نو دې سړي ته ځکه کېده چې ده سره ډېر د تصوف وینا ده یا لکه ستا استاد بیا فدا حسین و فدا حسین و زما ډېر بچپن دې دوه درېو کسانو سره ډېر تېر شوی دی یو احمد ګل استاد نه دی دا زما ډېر د 40 کاله وشو بس که نه لکه دا هم زموږ ډېر خاص ملګری و یار خو لکه عادي سره خو د خپل نکاح ویناګانې وي که نه نور دو په خپل ځای باندې خلک یو غوښتنه لرمه چې که دا دې راته ووایې زه بېرته وغږومه د عبدالله جان د ګلستان بابا کلام دی چې خانه راځه چې لاس تر لاسه نن د چمنو کې سیلونه دا راته یو استی او یو انترا ووایه خانه راځه خانه راځه چې لاس تر لاسه نن د چمندو کو سیلونه خانه راځه خانه راځه چې لاس تر لاسه نن د چمندو کو سیلونه خانه راځه اخیری کړی ووایه د ځنکدن په وخت کې راشه د ګلستان زړګی زهیرا دی په پېښور کې ډېر دلګیره دی خانه راځه چې د بونیره د باباو کو سلامونه خانه راځه د ځنکدن په وخت کې راشې ته دا کفن په وخت کې راشې خانه راځه د خپل لاسه رانه چاپېر کې دیوالونه بل یو چې تا ته کوم ګران وي زړه ته راپورې وي د فدا حسین یو زه د مینې طلبګار یم الفت مې عقیده ده ستا درشل زما جنت دی ستا کوڅه زما کعبه ده ستا درشل زما جنت دی ستا کوڅه زما کعبه ده زه د مینې طلبګار یم الفت مې عقیده ده کله کله په وحشت کې لاس ګریوان ته واچومه کله کله په وحشت کې لاس ګریوان ته واچومه دا د مینې مرحله هم ساجبه مرحله ده ستا درشل زما جنت دی ستا کوڅه زما کعبه ده ستا درشل زما جنت دی ستا کوڅه زما کعبه ده زه د مینې طلبګار یم الفت مې عقیده ده ظاهر استاذ یو بل غزل دی خیال ته مې راغله بیا او صاحب دا که دې لږ غوندې اسۍ دې صرف ووایي نو هم ټیک ده صحیح او که کړی ویلی شوې په دې کې یو مورکي ده صحیح ده خیال ته مې راغه بیا خیال ته مې راغه بیا بیا د ګل غونته خندا نه شوله د جشپه په تېرېدو شوله د جشپه په تېرېدو شوله او حسانه شوله خیال ته مې راغه بیا حال د زړه راته دس بالکل اشارو کې ووې څنګه په چوپه خوله په سترګو څنګه په چوپه خوله په سترګو
قدرمنو احمد ګل استاد هم په دې محفل کې موجود دی او د هم د عبدالله جان استاد سره په یو ځای ډېر محفلونه هم کړي دي. احمد ګل استاد عبدالله جان استاد سره دې په یو ځای پروګرامونه خو کړي دي که نه؟ ښه یو څو خبرې راته وکړه عبدالله جان سره په یو ځای چې ته مجلس له تلې فن له تلې واده له تلې نو داسې څه خبرې راته وکړه چې تا ورسره په یو ځای مجلس کړي څه واقعه راته بیان کا. نور تخی جوړ اسلام خان الحمدلله الحمدلله بالکل خیر راغی بالکل خوشحال ساته خیر راغی خو وایو کنه ډیره مننه باقي خبره د عبدالله جان ده نو الله دې هغه وبخي. عبدالله جان ما داسې ټایم کې لیدلی او چې ځان لکوم هغه موږ نه مشر و ډېر چې 20 کاله دی نو غیب و چار دی کې و 20 کاله بعد را پیدا شو زه دغه وخت کې ریډیو کې وم زما پروګرام و عبدالله جان راغو ټول ویله لکه عبدالله جان راغو لکه عبدالله جان راغو هغه به دا صادر به هغه داسې و او په دې پوزیشن کې ګرځېدو داسې بیا دغه کړی و ستړي مشم سره وکړه او اواز وشویل دا خو موږ راغوښتی دی عبدالله جان خو دی یو ترانه ریکارډ کوي تاسو به ورسره وایي تو کشور سلطان به وایي او سبزعلي خان او محمد ضمیر او عبدالقیوم او عبدالله جان استاد دی به بیل ولاړي سبزعلي خانه پورې نو موږ ویل ټیک ده نو موږ خو پاس سورونه به ویل هلکم ځکه نه او دی به لاندې سور ویلو لکه توګڼه و بیس نو موږ داسې حد کې ودرېدو لکه دا کړکی او دی دلته ودرېدو نو دی دا ترانه ویله چې پکې توتیان کوي سیلونه پکې توتیان کوي سیلونه او مزه کوي د پاکستان د باغ ګلونه. نو دا سرنامه راته ووایه چې زړګی مې غم جلبل کړو. زړګی مې غم جلبل کړلو زړګی مې غم جلبل کړلو بې درد پې وربل کړلو بې درد پې وربل کړلو زړګی مې غم جلبل کړلو زړګی مې غم جلبل کړلو. افسوس ارمان ارمان دے په نصیب کې مې خفګان دے بلکل رنا یار بیل کړلو